عبدالرزاق نور ابراهیم د کینیا په پلازمینه نایروبی کې په یو ټیکټ فروشي کې امریکا ته د تګ لپاره ټیکټونه ګوري. ابراهیم اصلا د سومالیا دی. په 2004 کال کې په موګادیشو کې د جګړې لامل کینیا ته مهاجر شوی. دی په 2010 کال کې د کورنۍ سره امریکا ته د مهاجرت لپاره منل شوی وو، او تر سفر وړاندې ډونالډ ترامپ د امریکا ولسمشر شو او د اکثریت مسلمان میشتو هیوادونو څخه امریکا ته د خلکو په سفر یې بندیز ولګوه. ما ټولې مصاحبې، روغتیایي معاینات او هر څه تیر کړل. بیا پخوانی ولسمشر د سفر بندیز اعلان کړ. زه بیا څلور کاله دلته پاتې شوم او تر هغې مخکې له لسو کلونو راهیسې همدلته ژوند کوم، په دې هیله چې یوه ورځ به امریکا کې میشت شم. ابراهیم د ولسمشر جو بایدن د دې پریکړې ستاینه کوي چې په سفر بندیزونه یې لرې کړل او په امریکا کې د قبلیدونکو مهاجرینو شمیر زیاتوي. زه هیله لرم چې زموږ لپاره به هم وضعیت بدل شي. په پام کې ده چې سږکال به امریکا تر 125,000 ډېر پناه غوښتونکي په دې هیواد کې ومني، چې دغه شمیر د ترامپ د حکومت په وخت کې 15,000 ته راټیټ شوی وو. د دې بیا رغول به ډېر وخت ونیسي، ځکه هر څه ډېر زیانمن شوي دي. ځینې خلک وبا ته په کتو په دې پروګرام کې د ستونزو اندېښنه لري. یوازې د دې پروسې په پرمخ بیولو کې د دې بهیر د تمویل او د کارکوونکو د کچې په شمول به یو شمېر ستونزې وي، خو د دې پروګرام د پیاوړي کولو په لاره کې تر ټولو ستره ستونزه چې یو له تر ټولو لویه ستونزه ورته ویلی شو چې د امریکا حکومت یې هم ذکر کړی دی چې ورسره به مخامخ شي، هغه د کرونا ناروغي ده. حتی په امریکا کې د کډوالو د بیا میشت کولو سازمانونه هم هیله لري چې بیا په خپل کار مصروفه شي. واقعا د کارکوونکو ګمارلو ته سترګې په لارې یو. نو زموږ پلان دا دی چې خپل موجوده شریکانو سره کار پیل کړو او بیا نوي دفترونه پرانیزو. خو د ترامپ د تګلارې پلویان بیا وایي چې سختې امنیتي ارزونې او تلاشي به په دې کې مرسته وکړي چې دغه کډوال امریکا ته خطر پېښ نه کړي. د ترامپ حکومت په پیل کې د ارزونې پروګرام ته بیا کتنه کوله، او دا کار باید په هر څو کلونو کې ترسره شوی وای. نو دا پروګرام باید یوازې د دې لپاره له منځه ولاړ نه شي چې د ترامپ نوم ورسره تړل شوی دی. ابراهیم په نایروبی کې دا هیله لري چې د ژوند ناڅرګنده برخلیک ژر پای ته ورسیږي او امریکا کې میشت شي. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.